چې د روح رفي یو غوسی بیل ته چوي داس تاسو نه حفاظت ته پاتې دې ګورمنټ ته تاسو راشه دي تاسو په دې نمبر پلیټ باندې دا غلط نکل کړی دي کنه او دې سم مطلب دی دا مطلب دی چې دا غو دا ټول دا چې وي کنه کام په تان کریں گے او دا کریں گے کنه ماشومان سره هم دا وازنه دي ټول دا وازنه دي موږ دوه ویل چې ماشوم را ته پور کوي چې دا ټول غو کو چې ګاډه کور ته راولې دا ټول غو موږ ته چکر لږ ها زیره ته ویل چې زیره ته ویل ها دا څه بوله دا څه چلل چې مې باندې بجا کوي کنه موږ صحیح دا موږ هغه قانون مطابق په نمبر پلیټ لگاو چې کم تاسو ته ایکسایز نه شوشي صحیح ده غلط نمبر پلیټ به هیڅ کله نه لگوي صحیح ده کنه دا د نو سمون کو زو مهرباني وکوي انده دا شي نمبر پلیټ یې ملي صحیح ده ها دا رقم نمبر پلیټ سره